په تبلیغ او په دعوت او په دلیل به خلک دین ته راولي. لارېده نه ده. د دین د بقا لار تعلیم دی. چې کله تعلیم وي، تدریس وي، مدرسه وي، دین به باقي وي. او درېیم د دین د غلبې لار جهاد دی. چې جهاد نه د دین غالب حیثیت دنیا نه مني، او د دین د تنفیذ لار سیاست او اسلامي حکومت دی. نو چې اوس ته کله د دین محنت کې، نو خو دعوت به هم کې، په دلیل به هم خبره کې، ترغیب او ترهیب په بنیاد به هم خبره کې، جهاد به هم کې، مدرسه به هم چلے، او سیاست به هم کې. سیاست عربی ژبې لفظ دی، په دغې تفسیر کې نه ده، وخت ډېر محدود دی. كانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء. پس من د مشتقاتو کې دا لفظ د حدیثو په کتابونو کې ذکر دی. اسماوی كانت للزبير فرس كنت اسوسه وما كان شيء اشد علي من سياسه الفرس. د زبیر یو اسو ما به د هغې خدمت کوم. د سیاست چې څومره تعریفات را جمع کې، حد مشترک دا دی چې د انسانیت خدمت او اصلاح کول. لیکن دی وخت کې د عرف په لحاظ سره د حکومت نظام چلول، د حکومت د حصول لپاره تګ، حکومتي نظام او دغه چې کوم د انسانانو اجتماعي نظام دی، د هغې نګراني کول، دا شی سیاست دی، دا شی حکومت دی. و زمارو حکومت د څه دپاره، سیاست د څه دپاره؟ دیو حاضره دنیا کې دو نظریې دي. یو نظریه د سیکولر طبقې ده. هغې دا وایي چې د حکومت د تشکیل مقصد او د حاکم د تعین او د تقرری مقصد هغه د خلکو مادي ضرورتونه پوره کول دي. سړک دی، بجلی ده، سکول دی، تعلیم دی، ګیس دی، دا څیزونه دا د خلکو ضرورت دي. نو حکومت د خلکو د مادي ضرورتو د پوره کولو لپاره. لیکن د شریعت او د اسلام نظریه د دې نه بدل ده. اسلام دا وایي چې د حکومت مقصد د مادي ضرورتو سره هم څه دیني ضرورت دي، څه روحاني ضرورت دي، هغه پوره کول.